هند د پاکستان وړاندیز نه مني. د کرکټ درنو څارونکو ستړي مشي. د ټلګراف ورځپاڼې تازه راپور کې راغلی چې د هند کرکټ بورډ د کرکټ نړیواله شورا ته ویلي چې د پاکستان وړاندیز نه مني. پاکستان کرکټ بورډ د چمپینز ټرافۍ ترسره کول د هایبرډ ماډل کې منلی، خو په دې شرط چې هند کې هم کیدونکي جامونه په دوه هیوادونو کې وشي. خو د بی سی سی آی پیغام کې ویل شوي چې هند امن ده، نو د پاکستان سره به هغه لوبې چې هند کې کیږي بل هیواد کې نه ترسره کیږي. د پاکستان کرکټ بورډ ویلي چې د راتلونکي چمپینز ټرافۍ لپاره هایبرډ ماډل منو، خو په دې شرط چې هند کې کیدونکي جامونه هم په دوه هیوادونو کې وشي. راپورونه وایي هند د پاکستاني بورډ بعضې غوښتنو ته لبیک نه دی ویلی. د پاکستاني بورډ غوښتنه وه چې که پاکستان ته د سیالیو لپاره نه راځي، موږ هم یاد هیواد ته تګ لپاره نه اړیستل کیږو. خو هندي کرکټ بورډ بیا وایي په هند کې د سیالیو ترسره کولو لپاره امنیتي ستونزې نشته، نو ځکه دا غوښتنه بې بنیاده ده او نه یې شي منلی. له دې مخکې پخواني هندي لوبغاړي هربجن سنګ ویلي وو د پاکستان په کوربتوب د چمپینز ټرافۍ سیالیو کې باید هند ګډون ونه کړي. وایي پاکستان خوندي ځای نه دی. تر دې وړاندې هم هربجن سنګ پاکستان کې د کرکټ نه کولو اړوند وړاندیز کړی و. همدارنګه نوموړي پاکستانیانو ته په خطاب کې وایي پاکستان دې د هند لوبې بل هیواد کې ترسره کړي، بیا چې زموږ په کوربتوب ترسره کېدې موږ یې پرته له پاکستان لوبډلې ترسره کوو. باید وایو چې آی سی سی د پاکستان کرکټ بورډ ته اخطار هم ورکړی و چې یا هایبرډ ماډل ومنه یا چمپینز ټرافۍ سیالۍ له پاکستانه بهر کوو. دا اخطار داسې مهال پاکستان ته ورکول کېږي چې د آی سی سی نوی رئیس هندي جی شاه وټاکل شو. د کرکټ نړیوالې شورا د 2015 میلادي کال چمپینز ټرافۍ سیالیو کوربتوب په اړه د یوې آنلاین غونډې له لارې د پاکستان کرکټ بورډ سره پر یو شمېر حل لارو خبرې اترې وکړې. کرکنفو شنبه د نومبر پر 13 په یو راپور کې ویلي چې آی سی سی پر دوو اساسي حل لارو خبرې کړي دي. د هایبرډ ماډل یوازینی هند خپل لوبې له پاکستانه بهر وکړي او چمپینز ټرافۍ په بشپړه توګه له پاکستان څخه بهر، خو د همدې هیواد په کوربتوب هغه لارې چارې دي چې له پاکستاني کرکټ بورډ سره پرې خبرې شوې دي. بلخوا په راپور کې راغلي چې پاکستان د هندي لوبډلې له ګډون پرته هم کوربتوب ته تیار دی، خو زیاته کړې ده چې دا وړاندیز د هند لپاره په هیڅ توګه د منلو نه ده. د راپور له مخې په ټولیز ډول د هایبرډ ماډل منل یوازینی حل لاره ده چې پاکستان کولی شي د چمپینز ټرافۍ سیالۍ کوربتوب وکړي. که څه هم د پاکستان کرکټ بورډ مشر محسن نقوي د هایبرډ ماډل په کلکه نه دی رد کړی، خو ویلي دي چې هره پریکړه باید پاکستان ګټو په پام کې نیولو سره وشي. دې سره جوخت د بورډ یو مشر د یادې لنډمهالې غونډې په ترڅ کې ویلي د هایبرډ ماډل له لارې کړکېچ څخه د وتلو یوازینی شونې لار ده. د یادو سیالیو په اړه هوکړې ته له رسېدو وروسته ټاکل شوی چې چمپینز ټرافۍ لوبې د پاکستان په لاهور، کراچۍ او راولپنډۍ ښارونو کې وشي. دا په داسې حال کې ده چې په پاکستان کې سیاسي او امنیتي وضعیت ورځ تر بلې د خرابېدو په حال کې ده. آن تر دې چې څو ورځې وړاندې د سریلانکا الف لوبډلې د پاکستان په کوربتوب لوبې د ناامنۍ له امله په نیمو کې پرېښودې او خپل هیواد ته ستانه شول. د یادونه ده چې د آی سی سی لخوا وروستۍ پرېکړه نه ده اورول شوې او کېدای شي د یاد جام په اړه غونډه نورو ورځو ته وغځېږي.